دا بوختون لانجين فيلم خزي جاهز خير كرم كيو دفع لدل شانا لدل دقين ديل خدي لباسي خندا دا داري دل دقين ديل خدي راولا لكا تنتي روانا لكسان ناخي رواتي رفا دا تيسو يولا بدا بيرا بوتا كال بدا بيرا بوتا كال I shakam atao dai Dana datum lugisham janana Ay dat trore daman ko barata Bia lugi lugi ti Akhit kenti me wata bala Au shin nambay palitam wata lagidini Da desu wui Yo ka di Da khush khabri bado da di gul la warko Da di gul khate munkara Na di dwayam akhade sakari da che zante rukche vede بچی دا جیگوی درالم و سرشنی پرادو درالم تا اغما پوری توخی کوی چی تبا سمونه کی خونن برا تخپل مزدوری خیم دا دا چی پیوانوشین غاره بابلی تاسی زیر آجی تبیت دا بادام و ترکونه لگیر شیوی دا بادام و ترکونه ویم خزر یو دی تاوانی کرم دیر زیاد دی تاوانی کرم خزی ویم ستا دراس ما گوا بیلا کلی بیو جا مگرا مستا کاخون چی سرین زمکی لیشتو او تشتی نتو و ستا دراس کنا زما دلاسا نا ویم اگر تا صرف لز دیگا یاد کلو او تاوال دوم را انتظام کو پا انتظام ستا پا آغا سیٹ اپ باننے پینزن اکا روپیا را بیدی مستا دراس کنا ستا دراس خوب داتا پوست پا در زچانه بکې ولې زمانه کې دا به ملک نه تاسو کې ملک ته کوم ها نو ملک وسوي ملک پسوي ملک سبوي وي بچي تا ما سره لوګ به لکړه غوا خبره ختمه نو خو دې به دا غپون دی بازي هغه له مالا د نو بر کړ چې هغه आवाज وره او دا څه کې سړی بیمار دی په مون باندې اسې ولې دې نه وې موږ په کوم ځای دنیا ته وانه کړی نو ولې سړی بیمار دی نو ولې ما بیمار کړی دا نور خبر پیدا ملک سره پیسې کوم ملک سره نور ځای باندې مزر سره تم راځه زه پیښه مالک پیښه بھئی تا خدا سرانو نہ ہوتے چا چار تدی اڈی تر اگے بخش سوپ دی پگی مجھے ہزاری میں زویر میرے کول کھا لے بھئی مجھے ہزار چنچی ما گشتا تو نہ کھری پگی کاری بخش تا دیا جی گولتا ہا گول کھانیا کما شاد گوری بھائی کم سے پیدا کر یاری وچو چوکا یاری وچو چوکا تے نظر اے نکی گوری یہ نو دس کا دے کرا زیہ خفکی گم زیہ سر نظر کم زو خوشالی گم چتا سو کھکی گے آلو خود بخکی گو اخیر تا مونگ پدا دی داگا پری خودو آرالی و دوی مدی اکرا نوش خوبا دا تا خیم اخیر آده دا خپلی بی بی دو آگانی دا دیتی وی دا خبری پر اتر آزا چیو پیره چوز کجا بخبری کو آزا چیت کو؟ آور آزا نا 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 تا سر خوبی آغا خپلی لشما کرده یا میرا پسترگو میخونی لگی مستا پسترگو خلی لگی زما پسترگو و تاو گورا دا پاستور گوتا ولی گورم دا دیس و یوری کنا لگے وتا خیم راخ اسی وتا لگا تاو مین لیدا وتا دی وتا تاو مرا لا سریا راجا بھائی دا بل خان لا گل خین نیم خریم دی تی پٹورا میں مگا وتا مو گا ماشین غارے ولی دا کنا او بل خین سریا دا تو اس نای پیدا کم دا دا لا با قدرت دا وجه می پیدا کرا مو او مو ترمی دو آگانی دی پتاکا دو گلی دا پری خود یو کندر کی دی مو بی بی پری خود اخیر خود ہے پاک مال را کدا دی چا بیدن ان مالیف چو وقتی ما تا دو آیا کنا چی دی بارانوالی کاغبانی تا سو پل چی کو این یک گل خانه بستر بڑم دا شما گینس تا مورم پیغر کشی گی وزن پیغر کشما نا تا دا برای تو دی وایا دا خبرې ته کې کنه اا زه ستاسو ته یو کو ته زما په اړه ما ته وایې نه نه دې تم کې و پلارې کومې رنی دي نه دې ته خپل پلار مې کنه هم دا مې رنی دي مور مې دا نه ته نو زه کله خبرې کو دا خبرې دې نه غل شي بس راغلی دې لږ ما ته نو کې سوري دا وی دې لښمه کې راځنه دې و دې نو دا ډاکټر میا کیو لیدا او کنه اوس څه جنو کو یره دا ټول خا دا خبر پیدا مونږ نه ګول یو وانه را اسلو له کو په دې خوا وګل کړل د مو کې ورکړیا دا دې لاسه کو سره رښتینی نو او په دې راهلو نو دې راشي الله دې بل خبر کده ما دې لا سملې خو دې سر مو یا ما کله خو ما مو زه مو ورکړی چا نه دې خبر سترګې مور باندې دا سترګې مور باندې خپل دې کو کې دا بتا وځه ها دې مالې
دا زرو شو اخانتا بيجا كنا بابا بس بيجا كنا ويمنورا بسر مولو سر ميدا خودينك بطا بسر مولو خو تامين غاو سر مولو نورا بسر مولو كنا تسلو سم كامتو السلام عليكم مردكيا وعليكم السلام سنگا چل ليو فخير دسر جاقي كاكا جيشي يو بسر مولو دو سر موليو چه دا بتاعت بدل دنش آغشتي ماتا بدرين کلو سبرا غلو ما وفاي دا منا مارا خبت رورو تختي جان كتيرانو تختي وطم رانو تختي دي تاسو بدا ما كم ديك پاكار رات نبيا زدل چا ته تختې دلې ماته بدلین کړو ته بلاغلی مو د خپل څه بدل بزالم هغه نه لا ته نشه غشتونه داستا کار دیو پیدا بلا وم تور کوم ګټا دا چې په هم کې نه نور څه بدل وایم ما خو په خا تاثیر باندې لږ دې دا په حق وړه کړو په ته واغشتې چې دا بخښ اوس تاسو کو نه تاسو کما اے دا سپلې می ها دا ځان لیک سم هغه نه او په ټول باندې خبرې کوا نه دا چې ملک سیب دې ته دیو په سال باندې تکو ما خو کې نه سم ساري نه ځای ته ځو ما کې ځه دا هغه چې پاسه لا دې اسی دا چې ګوره ګوره کو بی بی د دینه خبر شو چې پټیش کې مرسه بیر کنه نو رښتیا ویم کو دی ګوره بیا کوس پراشي مرته دا خبره پیدا مې مرسه سی دا خبره وکړه چې د لست کوم پېتې والو کنه نو بس دې لکه ته وایلا دې لکه موږ ځانته پېدو ها ډیره خبره کوي ټیک ټا پټیش کې غلامان پیدا رانه رمتا با پکې پېدې نه ته خپل پېدې پس عمر لګر دی دلې نو لیا نه زمونږه کوډ د ما پلا دی مور مې له ټپ کې د کیمرا غلی ها جما ما کړې وا او غي کې برانې ما تاله ولې تا پښه جما کړې او تیس پټې جنو جما کې ته قابل له باندې شرمو دا خو له ما خپل کلی کې نه راګډه کړې کې دلته ور ملته به ګډه کم نه نو سید کنه بیا بره وا ته پلا دی چولو جما نه ولس لکه روپې نه شو خو ته تا وخ کنو تا ما یو نری پټ کړو خبر پہ ملک سے خبر هغه پخ په لیکل مدانو ها دو تر کوم خاص ها دا وکم زور مور خونیشته خاص سه پیریانو را باندې لاسونه کې مرا بس غریشه السلام علیکم او علیکم سلام حداسر سنگه السلام علیکم ملک صاحب سنگه علیکم سلام سنگه جوړې ښه استرګي ماړوا پېښې نه لوا ها ولې ټنټه مې باندې وسم یو دوته و پاتې دي هغه زما د تر زویو ها او خو زما په شان پر سیدلې وندې اره استا چې سر ګل ګوټي ګل ګوټي ونو ها او بس زما په شان وندې ها حداسر یاره مجھے کدا سکھا دے کنا زرا خبر دیا ٹھیک سو تا زمونا دسلو لک روپو غوا کمدا دا غی بنا مر دی خلی تا خود گورا ما تا تکل وچ مالا غوا والا دا گستار خزی وچ مالک تو دوزن دو میدو 3 کیلومتر پے بس زی نو زما را غوا والا زری شوت و ما شوت نارم خا اے ملکا ویم دی رکلت مکوا اگو مخکینے بیماری وا اب منگے را چال کنا ولی نو ما تا سپتلی
تیزنو اسه سکندانه که ستی جوڑا شوا ما خود تاسو تا پاده وقت موی چی دا که سپا خل کور که خلکه دا ڈیس پس که خبر چا دا ملک چارا اوڑی دا یه ملک چی بدا سکار دیکن آن اسه یه ما دانون خبر بدا دا مازدیو که بس خیشی پیدا وای لکا تسوه ملکا تم کاری تیز گتی تا خیره که که ناسته خا و دیدی نکی ودې دې کې زه په ټیسه کومه زه خو په شرمونو شرمېدم پرون ملکان زما کلي ته رالل ویاره تسته کې ته دې ته ناستې دلته جرګې مرکې خلک غټې غټې ته ټیس پوس کې جرګې کې یاره ما لیکنو خبر کېږم چې ما دې غوړ کې درو ټیو کولی په تسته کې پلی وي نو وریا خو دې چې ټیس واچا تا ټیس اچو د شه ټیس یو کار به وکړه زه به دا خبر اوس ختمه کوم ستاره پلار به ته به دوه ټیس واچې کوغه وچو زما کار هغه بیمار اورګه چې دې رسو ملکا دا شي کارو کا کنه لکه اوس کې پرې ټیس باندې مخره کې ټیس لګو نوزو اغا اوس خامخا گورا چو اب اغوی ما تاوی بیا ما تا تیزونا چی او یا با روج پخی دوی نوی زولا وی زولا روج پخو ما تیز نا چو ما اوس کد اغا روج بارا واپس که دل ما پیسی ورکن اغا گوی چی ما داری دیر تیز واچی نو بیا با تیزا چی نو ملک چی اغا بیمار دکنه بیمار دکنه نوزو زد اغا الیک دا زما کاری چی جل مروانا وردما ملک چی بازی کاری کنه سلیو والا پیسی رو سکا مرا پیسی را کجست کنه بس چکش بکنه پیسی لبا زکوم واره خد واره پکولو گوگونی واره کچه را گوی پیسی در کولی او بی چی دیو منگ تا تیزا چی هر څه خبره ده خودی عزت ده یه دا چه گوله نو خاصانه خبره و تی سیزه به واتا واجم گوله نه نه لانده یا بانده نه ده بانده خبره نیشتی چه سنگه لانده راگه نو تیری لاسه بستاره پلاره بچه ملک چه بس سرگی ما بدلوا بس چک شده سرگی ما بدلوا سبار آزمان رو برا گوختی چه سر پیسله و شفاق وقت بیا گورو وی می ما بم راگواری راگوالم بده کنه تامم راگوالم آبوی بم راگوالم سیده ملکه ویم دار دا پلاتره که را خطلی ویم دا سم که پردو خوز دستر گی بایی اوه خواهی جاو چو گوره ای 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 اخی ملک صاحب آیا پختوم سے شی دی کنا نو گور راتیز نہیں دے رے ما ستا والا سما او اور کڑے دا دستر جو دا سکا دی کنا چې ملک صاحب ته به غواړې مینه چای کوو په خپو پورې پرېوځو ځکه اچنې داسې په مینه راتي نه شي ما چا غواړې پیسې مېسې نشته داسې کار دی که نه چې ملک صاحب سره خو به بیا ګورو یو خو دا خان تحصیل نه دی یو دا د نه غلطه بڼې وباسم بڼې یو پېښ یو که نه یو زما دې عزت څه وی دا بي عزتي بدل بزاد کنه زه سره پاره غلی ما ته ما څه نه زه تاسو بدل بدل لم حقنا خبر کوه دا دې خزوان یو خادي واسطه بدللی او خاص تاسو نه بدل زه سو سي دې کچالو دې کوم راځه خاص بدل کوم چې قدم راو دا نه نه زور سره کوم ها زور پر علاقه او په زری پرسول ما ته پته چې زم می شي خو ګوره پر دوه زره نو ته مو ګوره ملک صاحب السلام علیکم کینه وعلیکم السلام السلام علیکم ملک صاحب کینه ملک صاحب دا دا خپاتره زه دې نارو ما نه نو ما ته ستاره زړی کارخانه څه پاتره او دا باندې دای ځامم لګاوې زه خو دې لو ما ها وو په صابون ولاړ وي چوپه دې دا خو په سوس سم سره دنه دا شي شوی دا په شای مو مو شای وو کنه ملک صاحب تاسو سره ایو غاوې او ته دو ګوره اے دا خبرې پرې دې یو خبره مې وره رور داس چلی خان تاسو بیمار به لسکې کوم پیرا گئی زکه چې هغه ډاکټر راغته خو پته ولګی چې دا زو بیمار دی اوس په وته غاړې دې ها سلام علیکم ملک صاحب ملک صاحب پاسه کړئ پاسه حلو زه خوشتنه ها دا پاسه کړئ دا څه کار دی کنه چې مردکی ته ما یو خبر وکړه ها مې خان تحصیل وای چې روره مال بل لس لک روپیه راکوې ځکه چې ډاکټر په مقراغه وغو وی چې ستا پلار چری دا زور بیمار ها ٹھیک شو صحیح اوس پته دل لس لک روپیه ورکې دا پیسې ته یک مش نغدي ورکول شي کنه سنیټا میټا غواړم ملک صاحب هم دا څه کار دی نه دي خوراچا نيستا خو په نیټه به ولا ورکما یاره بس مریم دې په نیټه راځه خو شي راځي ها دا به کوم هم نکوا خدا سي چلي خان تحصیل زه شکر دی چې ستاسو را خبره وشوه او یو خبر یو خبر ما وره خو روس ته وره مړه په شرمونه مو شرمونه ما دا دې ټیس پوس کې کسی ملک نه مروړې ها دا را ټوه دا سپلو بریشا هغه ټیس پګه جانه تلو مالا دا دا دنه تلو مانا خونو تلی دا پوسکو تیلینو تم زیر آده دا گولی نو چاوارا نکی ما تا نو بای تا تا وی تا تا وی پیارا پا چرمونو دو چرمونو بی ملک سی بلا ری قدر من که خوشحال شی او اے بی مکا کا جستا دلا سا منگ دیر پا دیو جرو باندیو گردی داری ملک نمیر مخصد رم مات کو ویم تو دیر جیات نواری آخ خوای بیارا سرا